آقای حکیمیار سلام، وقت شما بخیر، بسیار زود خوش آمدین به برنامه. در نخست نظرتان در رابطه به این نشست می داشته باشیم که مواردی که در این نشست ذکر شده کدام موارد بوده؟ علیکم السلام، بسم الله الرحمن الرحیم. تاسی استاسی تخنیکی همکارانو او استاسی للاری دی افغانستان ټول ملت او استاسی دی تلویزیون ټول لیدونکو ته نیک هیلی او سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. نننی برنامه چې دی حرکت موسسی دی افغانستان دی دولت او دی سکتور خصوصي سره په شریکه په متحده عربی ایالاتو کې نیولې، دیاری هدف دا دی چې افغانستان ته زمون دی ملی پانګوالو چې هغه په دوبی کې میشتي او همدارنګ د نړیوالو پانګوالو پانګه را جذب کو. نننی برنامه کې تر شلو زیاتې پروژې چې زیاتره پروژې زیربنایی دي، په هغې کې د برق پروژې دي، په هغې کې د ترانسپورت پروژې دي، په هغې کې د صحت په بخش کې پروژې دي، او په هغې کې د زراعت په بخش کې پروژې دي. د ټولو پروژو جمعي مجموعه له څلورو بلیونو ډالرو اوري. دغه ټولې پروژې په ډیرو جزئیاتو سره موږ دلته پانګوالو ته وړاندې کوو، د وزارت مالی په همکارۍ او همدارنګه د نورو مربوطه ارګانونو په همکارۍ چې په نږدې وخت کې چې د سرمایه ګذارۍ د راجذب کم واحد په د ریاست جمهور په دفتر کې جوړ شوی، د هغوی سره په تفاهم به موږ دې پروژو ته پانګوال پیدا کوو. دې پروژو کې یوازې افغان پانګوال نه دي، بلکې په دو پروژو کې د مختلفو هیوادونو نه تجاران راغلي، هغوی رابلل شوي وو، هغوی دلته راغلي، زموږ سره اشتراک لري. نو امید دی چې د ورځې تر اخره پورې به د یو څو پروژو په هکله تفاهم نامې هم لاسلیک شي چې په هغې پروژو کې خلک سرمایه گذاري وکړي. په خاص ډول که ووایم، د کویت هیواد نه، د امریکا نه، د استرالیا نه، د انګلستان نه خپله ځینې خلک د عربي متحده اماراتو تجاران هغوی زموږ سره شتون لري، او په ډېره پراخه پیمانه زمونږ ملي پانګوال هم دلته راغلي چې د دې پروژو او د دې فرصتونو نه خبر شي او دوی پکې انشاءالله سرمایه گذاری وکړي. درست. آقای حکیمیار، چون این نشست ها چقدر میتونه که مفید باشه در قسمت تشویق بازرگانان؟ دا ډیر زیات مفید واقع کیدلی شي، ځکه مشکلات دادی دا کم سرمایه گذاران پانګوال چې موږ دلته راوختي دوی دی ډیرو مشکلاتو په اساس باندې نشي کولای چې افغانستان ته سفر وکړي، او بیا متاسفانه په داسې یو شکل چې دوی ته پروژې وړاندې شي چې د دوی قناعت پر باندې حاصل شي، کله کله د پروژو هغه وړاندې کولو کې او د هغوی په پیش کولو کې تخنیکي مشکلات او په داسې شکل نه وي چې هغه په داسې یو شکل وړاندې شي چې سرمایه گذار دلچسپي ورسره پیدا شي او هغوی پکې سرمایه گذاري وکړي. نو دغسې ناستې چې موږ برابروو، چې دې ناستو ته موږ له پخوا نه ډېر زیات تیاری نیسو، موږ یوازې هغه تجاران او پانګوال نه غواړو چې موږ پوهیږو چې هغوی په دومره لویو لویو پروژو کې سرمایه گذاري کولی شي. دا هره پروژه په اوسط ډول تقریبا د 300 نه تر 400 میلیونو ډالرو پانګونې ته ضرورت لري. نو دا لویې پروژې دي، نو موږ داسې خلک راغواړو چې هغه واقعا جدي خلک وي، هغوی واقعا فرصتونو پسې ګرځي. بله مسله دا ده چې دوی په بهر کې متاسفانه باید ووایم چې د افغانستان په اړه باندې تصور هغه د ځینو رسنیو او یا د ځینو خلکو خپل تصور داسې دی چې افغانستان کې د پانګونې اچونې لپاره فرصتونه نشته یا ګټور فرصتونه نشته. نو بیا موږ دلته ورته وایو چې نه، هلته فرصتونه هم زیات دي، هلته ګټور فرصتونه هم ډیر دي. صحیح ده چې نسبت د ځینو نورو هیوادونو به دومره سهولتونه نه وي، خو هغه موږ د افغانستان د اسلامي دولت د مختلفو وزارتونو سره، خاصتا د وزارت اقتصاد سره، د وزارت تجارت او صنعت سره، د وزارت مالیه سره او نورو مربوطه اداراتو سره موږ کار کوو. زموږ د حرکت د ادارې اغلرلید هماغه دی، کارونه مو هماغه دي چې د هغوی سره همکاري وکړو، او هغه یو څه مشکلات چې دوی
ویني چې دا زمونږ په مخ کې خند دي چې مونږ د سرمایه گزارې نه منع کوي هغه مونږ له منځه ورته وړو زمونږ سره په دې کې دولتي چارواکي وزیر صاحب مالیه زمونږ سره دی پرون هم راسره و نن هم راسره دی همداراز په دوبۍ کې د افغانستان جنرال کونسل ښاغلی مسعود عزیزي صاحب زمونږ سره دی د افغانستان نه د رئیس جمهور مشاور د زراعت او اقتصادي پرمختیا په باره کې ښاغلی عبدالحمید هلمندي صاحب زمونږ سره دی همداراز د پارلمان څه غړي زمونږ سره راغلي دي چې خاصتا هغوی دغه اقتصادي برخه کې د اقتصادي کمیسیونونو مشري کوي هغوی زمونږ سره راغلي دي نو دلته مونږ د یو حیات په شکل او داسې یو حیات په شکل چې دا ټول ابعاد هم په نظر کې نیولي او تجارانو ته مونږ قناعت ورکولی شو چې ستاسې مشکلات به هلته حل کیږي او راشئ هلته فرصتونه دي او دا فرصتونه ګټور فرصتونه دي عامې خبرې مونږ نه کوو مونږ داسې کانفرانس نه رابولو چې په هغې کې 200 300 400 تجارانی او بیا ورته داسې وایو چې راشئ افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړئ ځکه په افغانستان کې د 3 تریلیونو نه زیات کانونه دي دا خبرې په درد باندې نه خوري عمومیاتو پسې مونږ نه ګرځو ما چې دا شل پروژې ویلې دا مشخصې پروژې دي دې باره کې په تیرو 3 کلونو کې د حرکت په همکارۍ او د نړیوال بانک په همکارۍ د دې پروژو معلومات شوي دي د دې مطالعات شوي دي او د دې مطالعاتو په نتیجه کې مونږ دې نتیجې ته رسېدلي یو چې په دې پروژو کې که سرمایه ګذاري وکړي هم پانګوال ته ګټه لري او زموږ استاس ګران هیواد افغانستان ته خو ګټه بالکل ډېره زیاته ده ځکه برق نه لرو په برق چې سرمایه گذاری وشي د برق خاوندان وچو چې برق ډیر ولرو فابریکو ته به برق ورکو خلکو ته به پکې وظایف پیدا شي نو دا په دغسې یو شکل باندې جوړ شوی تر اوسه پورې چې مونږ ګورو تقریبا 2 جهتونو د کویت نه یو هیئت راغلی و هغوی دلچسپي ډېره زیاته وښودله چې مونږ غواړو چې د دې پروژو نه په 2 یا 3 پروژو کې سرمایه گذاري وکړو او مونږ غواړو چې یوه تفاهمنامه لاسلیک کړو او بیا د تفاهمنامې د لاسلیک کولو نه وروسته مونږ مستقیما هیئت راشو افغانستان ته هلته دا پروژې له نږدې نه وګورو او مونږ په دې کې سرمایه گذاري وکړو نو مختلف خلک او مختلف سرمایه گذاران اماده دي چې ان شاء الله په دې کې سرمایه گذاري وکړي خو یو شی ته باید اشاره وکړم ځینې مشکلات شته هغه مشکلات په حساب سره درست آقای حکیم یار شما از مشکلات یادآوری کردین بیشتر نگرانی که بازرگانان کشور از فرار از سرمایه از کشور دارن کدام موارد هست؟ څو موارد دي یو غټ موارد خو د سیاسي ثبات خبره ده ځکه دا وړې پروژې نه دي دا د $1 لک پروژې نه دي دا د $1 میلیون پروژې نه دي دا د $100 میلیونو پروژې دي نو یو پانګوال چې راځي یو هلته پانګونه کوي نو هغوی ته دا مهمه ده چې هغوی په دې پوه شي چې یو سیاسي ثبات دلته شته داسې ونه شي چې مونږ 400 میلیونه یا 500 میلیونه پانګونه په یوه پروژه کې وکړو او بیا سبا ته سیاسي تحولات راشي او د هغې تحول په نتیجه کې چې کوم قرارداد زمونږ سره شوی هغه قرارداد بیا نه منل کیږي یا کوم شیان کوم موارد باندې چې زمونږ سره موافقه شوي هغه بیا مونږ ته نه راکول کیږي ځینې نور مسائل دي هغه دي د تسهیل مسائل دي ګورې که مونږ تاسې خپلو ګاونډیانو هیوادونو ته قزاقستان او ازبکستان ته وګورو لرې به ډېر نه ځو قزاقستان او ازبکستان ته که وګورو هلته یو سرمایه پانګوال ته ځمکه په $6 باندې فی متر مربع فی جریب ورکول کیږي یا حتی هکتار دی فکر کوم زما د ذهن نه وسوتو چې هکتار دی که جریب دی خو یو دی دغه دواړو نه دی او هلته ډېر سهولتونه نور ورکول کیږي خو در حال کې په افغانستان کې بیا تاسې وګورئ چې دا مسائل بیا داسې نه دي بله خبره دا ده چې د تسهیل مسله ده تجارانو ته د سهولتونو ورکولو مسله ده د تجارانو سره ناستې دي چې زموږ لوړ پوړي چارواکي باید هره میاشت د دغې سرمایه ګذارانو سره ناستې ولري د دوی مشکلات واوري او هغې مشکلاتو ته د حل لارې پیدا کړي نو عمده غټې خبرې دغه دي نور مسلې د امنیت خبره چې ده هغه هم یو مسله ده دې کې څه شک نشته دی یو مسله شته خو دا خلک چې غټې غټې پروژو کې پانګونې کوي دوی ته د امنیت دومره مسله نه وي ځکه دوی وایي چې مونږ خپل امنیت په خپله باندې په ځینو ساحو کې نیولی شو خو انشاءالله اوس خو د سولې خبرې هم روانې دي افغانستان انشاءالله د بل هر وخت نه
سولی تنیز دی شوی اللہ دی دغه دی سولی خبری چوز پا قطر کی دی دا دی اللہ دی کامیابی پڑاوتا ورزوی او زمونگ دا کنفرانس چی پا یودیر خواق کی وشو دی سرمایه دی پانگوانی دی راجلب کنفرانس التا دی سولی کنفرانس دی او دی دی سولی دی خبرو دی پرمختک سرا مستقیمن دا تاثیر کی او تجاران او پانگوال هم زمونگ افغانان او هم نور پانگوال دی تحصوی چل ترار شی دغه وکی همکاری و پانگوانه وکی او په دې ملي پروژو کې چې د هغې ګټه به ټول افغانستان ته رسیږي. کم قانوني او یا لایحوي مشکلات چې کم شته د حرکت اداره د مربوطه وزارتونو سره کار کوي، د وزارتونو نه همکاري شته. په تیرو څو میاشتو کې خو د دولت اولویتونه هم ډېر زیات په ځینې سیاسي کشمکشونو کې وو په داخل کې، او بیا ډېر زیات مسله د سولې خبرو اترو نیولې وه. نو لږ د اقتصادي خبرې اقتصادي اجنډا لږ حاشیې ته تللې وه. حرکت بیرته وغوښتل چې په داخل کې دا کنفرانسونه جوړ کړي، په خارج کې جوړ کړي، چې اقتصاد او اقتصادي کنفرانسونه د پانګوالو راجذبول د سولې سره همزمان یوه مهمه مسله ده. صحیح، بې سولې پانګونه نه کیږي، او بې پانګونې سوله بې دومره ډېره ګټې ځان ته لري. خو مقصد د سولې سره چې پانګونه راجذب شي او اقتصادي مشکلات زموږ ستاسو د خلکو حل شي، د فقر او د آقای حکیمیار، در قسمت از اینکه بازرگانان کشور مشکلاتی که در قسمت ناامنی ها و همچنان آنچه که شما یادی کردین کشمکش های سیاسی باعث فرار سرمایه از کشور شده، موجودیت فساد گسترده چقدر باعث فرار سرمایه از کشور میشه؟ او دا مهم خبر تاسو اشاره وکړه، هغه هم یو مشکل ده. البته پرون دلته وزیر صاحب د مالی چې کمی خبرې وکړې، او وزیر صاحب د اقتصاد ښاغلی مصطفی مستور صاحب چې کمی خبرې وکړې، نوی نامزد وزیر د تجارت او صنعت ښاغلی نثار احمد غوریانی صاحب چې کمی خبرې وکړې، د دوی په خبرو کې ډیر جدیت موجود و. او د ټولو د خبرو سرټکی دغه و چې دا کم فساد چې په اداراتو کې هلته وجود لري، دوی دې ته آماده دي چې د دغه فساد د لرې کولو لپاره کار وکړي، د سکتور خصوصي سره په همغږۍ، د حرکت د مؤسسې سره په همغږۍ، او دوی د فساد مخنیوی وکړي. نو داسې ښکاري چې دولت یو ډېر جدي نیت لري چې د فساد مخه هم ونیسي په مختلفو ساحو کې. او دا ما چې د کومو وزارتونو نومونه واخیستل، دا یې ټول خاصتا وزارت مالیه چې هلته د فساد ډېرې خبرې کېږي، خاصتا په ګمرکاتو کې زمونږ تجاران او پانګوال چې مال وړي او راوړي، صادروي، واردوي، مشکلات پکې یادوي. او په چې دا وظیفه بیرته راځي وزارت مالی رهبری ته، او وزارت صنعت او تجارت دا مهم دي. نونیت او اراده شته، انشاءالله چې مونږ د افغانستان نه بیرته لاړ شو، د ټولو وزیر صاحبانو په دې موافقه وکړه چې مونږ به هره میاشت یو ځل د خصوصي سکتور د نمایندګانو سره کینو، د حرکت په شمول، او دې مشکلاتو ته به د حل لارې پیدا کوو. مونږ غواړو چې ځینې سیستمونه دغه شي، آنلاین شي، او دغه ورقي تګ راتګ او امضاګانې او دا اخیستل دا پکې لږ راکم شي. البته دغه ځینې اقدامات به یو څه ناڅه وخت ونیسي، خو دومره ډېر وخت نه نیسي. سیاسي اراده چې موجوده وي انشاءالله په لوړ رتبه شکل د وزیر صاحبانو نه، خاصتا جلال نواب رئیس جمهور، د دوی اراده انشاءالله شته. د سولې خبرې مو څه روانې دي، لکه تیرو څو میاشتو کې چې اولویت ځینې نور شوی نه و، اولویت به اوس اقتصاد ته راځي، اقتصادي پرمختګ ته به راځي، او په هغې کې به د فساد مخنیوی کیږي، کچه به یې راکمیږي یو ډېره حده پورې، او انشاءالله مکمل مخنیوی به کیږي ډېر زر د دې سیستمونو په ایجادولو. درست آقای حکیمیار، با توجه به حرف های شما هم سرپرست وزارت مالیه در این نشست مبارزه با فساد را از اولویت های حکومت دانسته و میگید که در سالهای اخیر حکومت در این بخش دستاورت های خوبی هم داشته، شما چی فکر میکنین؟ اوهو، لکه چنگه چه تاسی ویلی دی مالی دی وزارت سرپرست وزیر خاقلی عبدالحادی رغندوال، لومړی خبره همدغه وه چې د هغه اراده او نیت دا دی چې هغه به فساد له منځه وړي، او په هغې کې د پانګوالو او تجارانو همکاري هم وغوښته. او په دې نږدې کې
څه ډیر لاسته راوړنې هم کړې دي، خو څومره چې د فساد کچه ده متاسفانه دا د پټه پاتې نه وي، ټولو ته معلومه ده چې فساد شته، مکمل له منځه نه دی تللی، او دا داسې یوه پدیده ده چې د دې مکمل له منځه وړل هم په یوه میاشت کې یا دوو میاشتو کې یا دریو میاشتو کې مشکل دي. لکه ما چې ویلي عملی لاره د دې همدغه ده چې سیستمونه مونږ برېښنایي کړو او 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 د تجارانو د پانګوالو که هغوی مالیه ورکوي که هغوی په خپلو صادراتي او وارداتي توکو باندې دولت ته ګمرک ورکوي، چې هلته د دې د دوی ارتباط د مسؤلینو سره کم وي او دغه ټول کارونه د دوی د برېښنایي سیستم له لارې وشي. نو یو څه ناڅه لاسته راوړنې بالکل لري، له هغې نه باید موږ سترګې پټې نه کړو، باید دا هم ووایم چې دا کافي نه دي. ملي پانګوال لوته دا کافي نه ښکاري، د ځینو لاسته راوړنو نه البته لږ خلک خبر نه وي. دا هم یوه مسله وي چې هر تغییر راشي، هر مثبت تغییر چې راشي باید دولت په پراخه کچه او خاصتا د رسنیو همکاري په هغې کې ډېره زیاته مهمه ده چې خلک په پراخه کچه له هغې نه خبر کړي. خو دوی ته دا هم کافی نه ښکاري، دوی وایي چې دولت باید له دې نه نور همکار وکړي چې د فساد په ضد باندې مبارزه وکړي. البته په دې کې دواړه اړخه باید همکاري ولري، ځکه که دولت له یوې خوا نه مکلفیت لري، سکتور خصوصي عین وخت کې مکلفیت لري چې د فساد مخنیوی وکړي، او دا دواړه چې په شریکه باندې کار وکړي فساد له منځه تللی شي. او اوس زه دې نتیجې ته رسېدلی یم چې د سکتور خصوصي او د دولت ترمنځ انشاءالله دا هم آهنګي د حرکت له ادارې له طریقه نږدې شوي، دوی له نږدې سره خبرې کوي، خبرې اترې کوي، او انشاءالله چې په نږدې وخت کې به د فساد کچه صفر ته راوستل خو زما په نظر باندې به ډېره مشکله وي، خو ډېره زیاته به راکمه شي انشاءالله. درست، تشکر، سلامت باشین. سپاس از حضورتان در برنامه آقای حکیمیار، ممنونتان.